خرجو ملګرو په بل تخنیک باندې کار کو. تیر ورځ مونږ د مسلسل او دادو د جمع لپاره تخنیک وکارو، نن راځو بل تخنیک کارو. یو جمع دوه جمع درې جمع تر څو پورې لاړ شه لس. اخیر ده زموږ څو ده لس. لس به راواخله په دوه به تقسیم کړو، یو په دوه کې پنځه دوه لس. جواب پنځه راووت، پنځه سره څنګه کېږي؟ صحیح ده. بلکه یو جمع دوه جمع درې تر څو پورې لاړ شي، جمع تر سلو پورې لاړ شي. صحیح ده. په دوه به تقسیم کړو، یو دوه پنځه دوه لس پنځوس شو. پنځوس پنځوس شو اخیری، پنځوسو سره څنګه کېږي؟ بل یو جمع دوه جمع درې جمع څلور جمع تر څو پورې لاړ شي زر. تقسیم یې دوه معنی کوي، یو دوه پنځه دوه لس پنځه سوه. نو پنځه سوه پنځه سوه سره نور څنګه کېږي؟ بل یو جمع دوه جمع درې جمع تر څو پورې لاړ شو، تر لس زرو پورې لاړ شو. خیریه ده، څو شو؟ لس زره تقسیم په دوه، یو پنځه زره. پنځه زره شو. پنځه زره سره څنګه کېږي؟ خ اوس که داسې یو عدد راکړل شوی چې لسو پورې نه یې رسېدلی، څه کوو؟ سلو پورې نه یې رسېدلی، نو داسې عدد مثلا یو جمع دوه جمع درې جمع تر څو پورې نهو پورې. د دې لپاره زموږ خیریه ده څو دی؟ نهه. راوبخلی، ورپسې ده لس تقسیم په دوه، یو دوه پنځه دوه لس، نهه پنځه پنځه څلوېښت. ښه. بل یو جمع دوه جمع درې جمع ټکی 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 جمع تر شپېتو پورې، اخیر یاد څو شو؟ شپېته. ضرب یو شپېته تقسیم په څو؟ دوه، یو دوه دېرش، یو درې اتلس. صفر سره کېږي، اتلس سوه او دېرش. ښه. اوس که مونږ ته داسې راکړ شوي چې د لسو څخه شروع وي، مثلا لس جمع یوولس جمع تر څو پورې لاړ شو، پنځلسو پورې، نو دوی د جمع حاصل څنګه راوباسو؟ له دې څخه مخکې، له دې څخه وروسته. له دې څخه مخکې کوم عدد دی؟ نهه دی که نه؟ دا به راواخلئ، پنځلس ضرب څو؟ شپاړس. منفي دا به دې خوا راوړئ، لس ضرب د نهو تقسیم په دوه. صحیح ده. یو دوه پنځه دوه لس، یو دوه شپاړس دی، شپاړس دی. یو دوه اته دوه شپاړس. صحیح ده. دا به څو شي؟ پنځه پاتو کې څلوېښت، څلور سل دولس، یو سل شل منفي نهه پنځه کې پنځه څلوېښت. څو به شي؟ لس نه چې پنځه لاړ شي پنځه پنځه وي. صحیح ده. بل که مونږ ته راکړ شوي چې پنځلس جمع شپاړس جمع اوولس جمع اتلس تر څو پورې ولاړ شي، تر پنځه ویشتو پورې، له دې څخه مخکې او له دې څخه وروسته. پنځه ویشت ضرب شپږ ویشت منفي پنځلس ضرب د څوارلس تقسیم په دوه، یو دوه یو دوه درې دوه شپږ، یو دوه او دوه څوارلس، دیارلس ضرب د پنځه ویشت څو کېږي؟ پنځه په درې کې پنځلس. صحیح ده.
دریسو پنځوش منفي پنځه پوکي پنځه دیش درې حاصل یو پوکي ودري لس یو سلو پنځو خیا پنځو نجی پنځه لاړ شي صفر صحیح ده دوه نجی صفر لاړ شي دوه درې نجی دوه لاړ شي درې نجی لاړ شي دوه دوه سوه شل جواب شو.